درنولیدون کو سلام زمونږ د نن شپې خبرونو ته خراغلاست په سر کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سر ټکو ته د طالبانو لخوا د یوې مېرمنې د اعدام په غبرګون د مدني ټولنې د یو شمېر غړو او د بشري حقونو د فعالینو لاري له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو د وتلو د لړۍ له درانده لګښت څخه د پینټاګون اندېښنه او په ایران کې د زندانی خبریالانو پر خوشی کېدو د بې پولې خبریالانو ټینګار اوس هم بشپړ خبرونه د بشري حقونو فعالین او د مدني ټولنې یو شمېر مېرمنې په پروان ولایت کې د یوې ښځې د اعدام په غبرګون نن په کابل کې لاریون وکړ د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون رئیسه د زنا په تور د ملکي وګړو په ځانګړي ډول د ښځو صحرایي محاکمه یو غیر اسلامي عمل ګڼي اخوا د ښځو د ټولنې رئیسه د یوې بې پلاوه پلاوي لخوا د دغې ښځې د اعدام د څرنګوالي د څېړلو غوښتونکي دا په همدې حال کې د اعتراض کوونکي د پروان د والي د ګوښه کېدو غوښتونکي هم دي د مدني ټولنو او بشري حقونو د ادارو یو شمېر غړي د پروان ولایت د غوربند ولسوالۍ په شینوارو سیمه کې د یوې ښځې د اعدام په غبرګون کې د ښځو چارو له وزارت څخه د کابل د زنبخ تر څرو لارې پورې لاریون وکړ امید است به او گفته های اخیر خود رئیس جمهور صاحب کرزی وفا و وقا کنه و هر چی زودتر والی پروانه عصمتش برطرف کنه کجا هست او مردی که وقتی که عمل زنا صورت میگیره خود تنها زن چون گناهکار نیست کجا هست او مرد هم باید بیای مورد مجازات قرار بگیره په دې لاریون کې د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون رئیس په هیواد کې د قانون د واکمنۍ غوښتونکی شوه نوموړی ټینګار کوي باید هیڅوک له قانون پورته عمل ونه کړي قتل یا محکمه سرایی هر انسانی که باشه و خصوص زنا و جرم زنا هیچ یک عمل اسلامی نیست من فکر میکنم بر علاوه از اینکه حکومت افغانستان مسئول است مردم افغانستان مسئول است که قبال حرکات غیر انسانی موضع گیری بکنند و به خصوص شورای علما چرا چوب است شورای علما باید صدا بکشه شورای علما باید در مقابل تو یک عمل که اسلام بدنام میسازه صدای خود باید بکشه لبل خود افغانستان د ښځو ټولنې رئیسه وایي یو بې پرې پلاوی دی دغه موضوع وڅېړي نوموړې عدلي او قضایي ادارې د هغو کسانو په نیولو او د دیسو په څېړلو کې ناتواني ګڼي چې د ښځو په وړاندې له تاوتریخوالي کار اخلي دو موضوع بسیار مهمی که افغانان را به تشویش ساخته ارگان های عدلی و قضایی کشور است که بی اندازه ناتوان هستند بسیار زیاد اینا در طول 11-12 سال نتانستند که حداقل یک دوسیه را به شکل واضح و علنی در حضور مردم افغانستان فیصله کنند اگر تجاوز صورت میگیره اگر کلک زن بریده میشه اگر گوش زن بریده میشه اگر مثلا اختطاف میشه اگر مثلا زندان میشه هر چیزی که میشه اینا برو شکل خاموشانه تیر میکنند د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون رئیس له حکومت څخه غواړي باید هغه ناقانونه وسلوال چې د دې مېرمنې د اعدام په تصویري کاسټ کې لیدل کېږي نیول بې وسلې او د قانون منګولو ته وسپارل شي د نوموړې په وینا هغه کسان چې دغه غیر انساني عمل یې ترسره کړی هم باید محکمه او پایلې خلکو ته اعلان شي په زابل ولایت کې په یوه هلک د تیری په تور درې پولیس او یو تن بل ونیول شول د کورنیو چارو وزارت ویان وایي چې د دغې پیښې اصلي عامل د بریالي په نوم یو سرتیری دی چې د هغې تصویر د پولیسو او رسنیو لاسته ورغلی دی دغه سرتیری د ریزرو د کنډک له قمندان د قلات ښار له یو هټیوال او یو بل سرتیری سره نیول شوي دي هغه له عدلي او قضایي ادارو غواړي تر څو دغه کسان په سختو سزاو ورسوي هغه تصویر چې څه موده مخکې رسنیو ته رسېدلی په هغې کې په زابل ولایت کې پر یو 16 کلن هلک د پولیس لخوا جنسی تیری خودل شوی او اخلاقی اصل ته په پام سره موږ دغه تصویر نشو خپرولای د کورنۍ چارو وزارت پریکړه وکړه چې د دې تیری عاملین په ګوته او ونیسي وزارت امور داخله متحد است او یکی از اولویت های وزارت امور داخله ای است که با فساد و با افراد و اشخاص ناسالم مجرم که بایس سرباز و یا افسر در پلیس افغانستان باشه به شکل بسیار جدی و بنیادی مبارزه میکنه و اونا را به جزای اعمالشان میرسانه د کورنۍ چارو وزارت وایي نوې عدلي او قضایي ادارې باید د دې تیری عاملینو ته چې د اسلامي او اخلاقي اصولو پر خلاف عمل دی په یوې علني محکمه کې تر ټولو سخته سزا ورکړي که چیرې د افغانستان حکومت د اداري فساد په وړاندې مبارزه د ښې حکومتولۍ رامنځته کول په ځانګړې ډول
د ښځو د حقونو ټینګښت په اړه د نړیوالې ټولنې وړاندیزونه پلي نه کړي، د مرسته کوونکو هیوادونو لخوا مرسته شوي پیسې به ورنه کړل شي. د دې ادارو یو شمېر استازي چې د توکیو غونډې ته تللي وه، د اندېښنې په څرګندولو سره وایي که چیرې حکومت تر راتلونکو دوو کلونو پورې مخکې وړاندیزونه پلي نه کړي، افغانستان به له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شي. د مدني ټولنې د یو شمېر ادارو د استازو په وینا، د توکیو په ناسته کې د پیسو ټولې ژمنې چې د نړیوالې ټولنې لخوا له افغان حکومت سره شوي دي، په افغانستان کې له اداري فساد سره د مبارزې، د ښې حکومتدارۍ د رامنځته کولو، د قوانینو د عملي کېدو، د انتقالي عدالت د اجرا او د بشري حقونو په تېره بیا د ښځو د حقونو د خوندیتوب په شرط دي. مبارزه با فساد اداري کې یک بحث بسیار جدي بود در جامعه بین الملل و نگرانی بسیار جدي بود، و از طرف دیگه هم در رابطه با تطبیق قانون در کشور و مسائل دیگه این کمک ها مشروط شد. نگرانی است که اگر حکومت افغانستان به این تعهداتش نسبت به جامعه بین الملل که انجام داده عملی نکنه، احتمالا کمک ها نسبت به حکومت افغانستان قطع شود. ویره جامعه بین الملل صریحا بیان کردند. لبلی خواهد در مدنی طولنی در ادارو یاشمیر نور استازی و ای حکومت پداسه حال که در خوزو در حقون در خواندی تو پا عرال نرایوال طولنی سرجمنه کوی، چه تروس هم په حواد که یاشمیر خزی در دودونو قربانی کیگی. ما در حال تعهدات به جامعه جهانی سپردیم که ما میبینیم تا به حال در مکاتب دختران مسئول نیان. مکاتب دختران در مکاتب مسموم میشن. تا به حال ما میبینیم که دیدگاه منفی نسبت به زنان از طرف بعضی اراکین دولت وجود داره. کشته شدن خانم ها رو میبینیم که توسط طالبان انجام میگیره. در مدنی طولن اداری استازی زیادتوی پدین است که در نریوال طولن یو اندیخنه دعوه چه در دولت در دریگون قواه و ترمنز لازم همغگی نشته، چه در مدنی طولن ادارو در استازو پاینا در توکیو پناست که همو لیدل شوه، زکا پدی غنده که وازی در حکومت استازو برخه لرله او لدو و نور قواه و سخهت استازی گدون ندرلود. که ته هم ویل کېږي نړیوالې ټولنې د توکیو په ناسته کې د راتلونکو څلور کلونو لپاره له افغانستان سره د 14 میلیارده ډالرو مرستې ژمنه کړې ده، خو د مالي وزارت د ځینو مسؤلینو په وینا ښایي دا کچه 18 میلیاردو ته زیاته شي، ځکه یو شمېر هیوادونو د پرېکړې لیک له صادرېدو وروسته خپلې مرستې اعلان کړې. له افغانستان څخه د امریکایي سرتېرو وتل میلیاردونو ډالرو لګښت ته اړتیا لري. د امریکا متحده ایالاتونو د دفاع وزارت مرستیال خبرداری ورکوي چې له افغانستان څخه د امریکایي سرتېرو وتل له عراق څخه د امریکا د پوځ له وتلو څخه ستونزمن دی. نوموړی په افغانستان کې د جګړې دوام او سمندر ته د دغه هیواد د لارې نشتوالی له افغانستان څخه د امریکایي سرتېرو د وتلو د ګران تمامېدو له اصلي لاملونو څخه ګڼي. د پنټاګون دوهم نمبر چارواکي له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وتل ستونزمن، لګښت لرونکي خو حتمي ګڼي. اشتون کارتر چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر پروګرام د څارنې مسؤل هم دی، ټینګار کوي له 8000 امریکایي پوځیانو څخه به 20000 د روان کال د تلې په میاشت کې له خپلو پوځي وسایلو سره له افغانستان څخه ووځي. نوموړي زیاتوي کابو 70000 نور پوځیان به په تدریجي توګه د 2014 میلادي کال تر پایه له هیواده ووځي. دا د لیږدولو لپاره یو سخت لوجستیکي چاپیریال دی. د جګړې دوام، سختې، نری او له خطره ډکې لارې او په وچه کې راګیر افغانستان، دا ټول به د دې لامل شي چې له افغانستانه وتل د عراق په پرتله ستونزمن شي، ځکه امریکایي ځواکونه یوازې د 200 کیلومتره لارې په کچ کولو سره له عراق څخه ووتل او کویټ ته ورسېدل. خو امریکایي ځواکونه له افغانستانه د وتلو او کراچۍ ته د رسېدو لپاره باید په زرګونه میله واټن کچ کړي. نوموړي زیاتوي پنټاګون به خپل په زرګونه پوځي موټرونه او وسایل هم له افغانستانه وباسي. د نوموړي په وینا د وتلو د پروګرام له مخې په افغانستان کې باید د امریکایي ځواکونو 400 مرکزونه وتړل سي، د هغه ټول وسایل باید راټول او امریکا ته ولېږدول سي او یا په بل هیواد کې زیرمه سي. یوه اندازه دغه وسایل به افغان ځواکونو ته پرېښودل سي، نه د دغو وسایلو ډېره برخه، ځکه دوی له نوموړو وسایلو په محدوده کچه د استفادې توان لري. 100000 کانتینرونه او لوی اوسپنیز صندوقونه به له افغانستانه وایستل سي. د 14000 ماین پلټونکو موټرونو په ګډون 15000 پوځي موټرونه له افغانستان څخه د وتلو په پروګرام کې شامل دي. له بلې خوا یو شمېر کارپوهان وایي واشنګټن به له 2014 میلادي کال وروسته خپل ټول پوځیان له افغانستان څخه ونه باسي. زه فکر کوم سره له دې چې دوی د خپلو خلکو د ذهنیت تر فشار لاندې په خپله متحده ایالاتو کې هلته د خلکو د ذهنیت تر فشار لاندې دوی مجبور دي چې دا کار وکړي او یو څه د انتخاباتو مثلا را نږدې شوی، اما زه فکر کوم
سره دی چې دغه فشارونه موجوده دوی نشي کولای چې خپل ماموریت نیمګړی پرېږدي. لبلی خو د پوځي چارو یو امریکایي شنونکی لورن تامسون وایي په افغانستان کې د ترهګرو په تیر بیا القاعده ډلې د پناه اخیستو یو لامل د دغه هیواد د سختو لارو او غرنیو سیمو له امله دی. د نوموړي په وینا له همدې امله اسامه بن لادن غوښتل چې په افغانستان کې فعالیت وکړي، ځکه په دې هیواد کې له دغه راز ډلو سره جګړه ستونزمن کار دی. د عامې روغتیا وزارت چارواکي خبرداری ورکوي تر څو چې په کابل ښار کې د نشه یي توکو د پلور مخه ونه نیول شي د معتادینو شمیر به ډیر شي. یو شمیر معتادین وایي چې د نشه یي توکو پلورونکي هغه کسان دي چې څو وارې نیول شوي دي خو په سزا نه دي رسیدلي. اخوا د معتادینو د 220 روغتون رئیس هم په کابل کې د نشه یي توکو د پلورونکو په وړاندې د جدي مبارزې خبرې کوي. د کورنۍ چارو عامې روغتیا له نشه یي توکو سره د مبارزې او کار او ټولنیزو چارو وزارتونو په کابل کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو د راټولولو لپاره عملیات پیل کړي دي. په دغو عملیاتو کې ټاکل شوې ده 70 تنه په نشه یي توکو روږدي چې د اوسېدو ځای نه لري درملنې لپاره راټول شي. دغه عملیات د ابن سینا له پله څخه پیل شوي او لیدل کېږي چې یو شمېر روږدي کسان هڅه کوي له پولیسو وتښتي. ما بس پل چرخی ما معتاد شدم، پیش از اون ما هیچ مواد مخدره باور کو که نمشناختم. فروشندهش به درد باغ علی مردان هم فروشنده در جودا در دو جای فروشندگی میکنن، در تر تپه نادرخان در سه جا چه جا تپه نادرخان فروشندگی میکنن، در شهرک آریاز در شاقلای و دیرابات هست دن تلفونی در سر چوک میارن، تلفون میکنن در سر چوک برشان میگیرن میارن برای عملی ها میتن. چرا دم رویش نمیگیرن گرفته نمیشن؟ دولت به چهار دفعه آمده گرفته حق میدن، دولت حق میدن نمیگیره دولت باره. په نشه یي توکو د اخته کېدو اصلي لامل څه دی، چېرته روږده شوي دي او نشه یي توکي له کوم ځای څخه ترلاسه کوي؟ دغه روږدي کسان وایي نشه یي توکي د یو شمېر کسانو په ښکاره توګه د کابل په بېلابېلو سیمو کې ما ترک نمیکنیم، بیادرګه بوګورم ما ترک نمیکنیم، بخوابانم پس بیم بکشیم ترک نمیکنیم. ما چیزی ندارم، اصلا یک خدا رو داریم، کسی نداریم، زن و بچه خود داریم، خود در زیران ردیم شدیم آمدیم اینجا. حالا برزور میبرن و بوبره ما تدایی بستر نمیشیم، بستر برزوری هم کنه پس میم میکشم. در ایران عملی شده مگوانا در خانه هم جای نمیتیم ما چی 24 سال دمی زیر پل یا در شاد شمشیره ولی سیب مجاقب هستیم. د دوه عملیاتو بله موخه په نشه یي توکو له روږدو کسانو د باغعلي مردان سیمه د زاړه ښار پاکول دي. د دوه عملیاتو برخوال غواړي په پټه او ناڅاپي توګه په نشه یي توکو روږدي کسان ونیسي، خو په نشه یي توکو اخته کسان د پولیسو په لیدو سره غواړي هر لوري ته وتښتي. په دوو کسانو کې یو ماشوم هم لیدل کېږي چې وایي له شپږو کلونو راهیسې په نشه یي توکو اخته شوه ده او اوس د یو ډول سریخو او پترول تیلو له بوی څخه ځان نشه کوي، چې پر دې عمل د نورو ماشومانو په اړه د خلکو اندېښنه زیاتوي. چی استفاده میکنی دیگه بدون شرش؟ بدون شرش؟ دودا میکنی؟ جان پدر راست بگو تو ما تداوید کنیم از روی زو دود خونه میکنی بچیم؟ یعنی میتیل پترول داره. د دغه روږدو کسانو شتون د باغعلي مردان سیمه اوسیدونکي له ستونزو سره مخ کړي دي او دوی ویره لري چې په یاده سیمه کې په نشه د اخته کسانو زیاتوالی د ماشومانو او د هغوی د کورنیو د روږدي کېدو لامل نه شي. پار سال تعداد نمیشه 10 نفر بود، امسال بدر از 200 نفر هم زیاد شده. عموما پودری ها را که پرسان کنه نمیه، عموما مردم که هست به حساب که از این مواد استفاده میکنه میگن از باغعلی مردان، اما اینا را چرا جلوش از این پودر فروش ها را اینا نمیگیرن که بیان به حساب جلو از یارا بگیره؟ روز به روز مردم افغانستان به بدبختی به نابودی دچار است. به نشه یی توکو یو وخته کس چنه غوړی درملنې مرکز سوال شي له پولیسو سره شخړه کوي. د نشه یي توکو د درملنې د 220 روغتون رئیس ټینګار کوي تر اوسه د نشه یي توکو د پلورونکو په نیولو او سزا ورکولو کې جدي چلند ده شوی. خود دولت در حیثه جمع‌آوری و فروشنده های مواد مخدر کدام پلان و برنامه مشخص ندارن و در پولی زیر به حیث یک جرم قبول نکردن. به این لحاظ هر کس که میتونه هم زود آسان مواد بگیره استعمال کنه در یک جای مشخص بره پشت کار. بل خود هم روغتیا وزارت چارواکی حمله مسئول دارو غواړي چې د نشه یي توکو د پلورونکو مخه ونیسي. اگر جلوی خرید و فروش و پیدا شدن مواد مخدر در محل برای معتادین مواد مخدر گرفته نشه، احتمال داره روز به روز تعداد معتادین زیاتر شود. دغه چارواکی وای په ټول هیواد کې په نشه یي توکو 260 روږدي کسان موجود دي، چې له دې ډلې کابو 250 زره په هیروین او تریاکو اخته دي.
درانو لیدونکو زموږ د نن سپی خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. لپاره نرمه مننه کوم.